په سکرین چې کومه ویډیو تاسو ته ښکاری تاسو ته به دغه ویډیو زه پلی کړم تاسو همدا ویډیو هم وګورئ چې دې جنۍ سره خپل خاوند د واده په شپه باندې کوم قرآن کړی دی کوم قسم یې ورسره کړی دی او د واده نه مخکې چې کومې جنکیانې له هلکانو سره خراب کار وکړي نو د هغو جنکیو انجام به هم د همدې جنۍ په شانت وي ملګرو دغه جنۍ چې تاسو ته په سکرین ښکاري له واده نه مخکې به یې له هلکانو سره تعلقات ساتل او له هلکانو سره به یې دا غلط کارونه کول ملګرو دغه جنۍ چې کله واده شوه نو خاوند یې د واده په شپه باندې له همدې جنۍ څخه تپوسونه شروع کړل او ورته یې وویل چې ته ټیک نه یې او دغه جنۍ ته یې خاوند د واده په شپه قرآن ورکړی دی چې ما ته صاف صاف ووایه چې تا سره کوم هلکان یو ځای شوي دي او چا در سره همدا غلط کار کړی دی او له همدې جنۍ څخه یې ویډیو هم کړې ده چې ویډیو یې په سوشل میډیا باندې ډیره زیاته وایرل شوې ده او خلک یې یو بل ته شیر کوي او کله چې دغه ویډیو د دې جنۍ ورونو وکتله نو بیا چې د دغه جنۍ ورور له خپلې خور سره کوم حال کړی دی ملګرو دغه جنۍ ته یې خاوند د واده په شپه باندې قرآن کریم راواخیستل او مخ ته یې ورته کېښودل چې په دې قرآن کریم باندې لاس کیږده او صاف صاف راته ووایه چې تا سره د واده نه مخکې دا غلط کار چا کړی دی نو دغه جنۍ چې د دې هلک ښځه ده دې هم ورته صفا صفا وویل چې ما سره دغه غلط کار زما اوخی کړی دی او کله چې زما د اوخی د زوی واده و زه د هغوی کور ته ورغلی وم نو کله چې زه د شپې ویده شوی وم سهار چې راپورته شوم نو پرتوګ مې په وینو و نوره زه په ځان نه یم پوه شوی چې هغه څرنګه راسره دا کار کړی دی